جميلة بالورثة بالكبير. قدرمندو علماء کرام و دعالاتی معزز و مشران و کشران السلام علیکم ورحمۃ اللہ. د قرآن پاک تلاوت سره کوو هغې دپاره نامه پیش کوم قاري صاحب هغه به راشي د قرآن پاک په مقدسو آیتونو سره د دغې مبارک پروګرام آغاز وکړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل